السلام علیکم دا فرشتے وہ تو فرمائی تاسو باندې دې سلامتی آئی، تاسو مبارک خلق یې، تاسو بہترین خلق یې، و تاسو باندې دې سلامتی آئی. او حدیث مبارک کی راضی چی کله یو کس دپن پیشی قبر کی کیخ ہو دلی شو دپن پیشی نو چی دا مومین و متقی و پرہیزگاری دا قبر ور سره مخاطب کی گئی و دا ور سره خبری کی دا قبر ور تو چی دے دا ور تو استقبال کی او دا ور تو خوشمدید ہوئی دا قبر ور تو چی ستا راتنا دیر مبارک دی تا دیر مبارک کسی چیز ما خوال لگانی او بیو تو ایچی پا دی مقدس مکا سمر انساران گرزیدل پا دی طول که زما ستا سر دیر جات مینا محبتو اس ما تا اس پارا لشوی نوی چی ستا سر زما محبتو او زما خوال لگانی نوی زمان ایک سلوک کو مبوری خوا نو دا قبر چی دا حد دا نظر پوری چی سمر پوری دا نظر لگی آقا پوری ورطا کولاوشی او د جنت کڑکے ورتا کلو شدا ز خوشبوئی اور نعمتوں چی دی اغه ورتا رازی د جنت نعمتوں ورتا میلا ویگی او د اغه ز خوشبوئی ورتا ور چی دی رازی نو دے چی دی خوشحال اتر ودا زئی اور ویت کی دام عمر جی دا جنت ورتا داسی او کو دلی شی چی دی حساب کتاب نو رستو دی اغه چی دی مقام دی دا جنت تبزی نو دے پدی انتظار جو دے بس دا سوال کی خدای قیامت زر را ولی دیکھے دغه مقام ته ورشم. اور نبی علیہ السلام فرمائی چی کر یو فاسق فاجر بدکار دفن کریشی نو دا قبر ورته وی ستا راتل نا مبارک اس پیر دی س ضرورت ستا راتلو لکه منگا منگو تاسو اسی سو چکو دا سی یو میلما راشی و کس راشی او خلق استقبال وکی نو اغا سمر خوشحال شی بیا او یارو اس چیرے پریشانی ور سرنی او خدا سی او کس راشی او یو سڑے دی تنگی او دا دے چیرے خپوئی تی او دیو تا جمال ستا سا ضرورتو چی رات لی ستا دا رات دو ضرورت نو مالا نبا رات لی نو اپا سوم را خپوئی بیا نورم دا دا خبگان چیرے سی واشی نو دا رنگی دا قبر چی کرا دیتو ویستا رات لیت پیرا او نامبارک دی سر رات ضرورتو ستا دا رات لی ولی رات لی نو بیورت دا قبر وی و دی مقدس مکه چی سمرا انسانان گردیدل وی پاگه طور که زماستا سر بغض و کینه دیر زیادو تمی دیر بدی شوری نوی اوس چی ما تا اوس پاره لشوی نوی زما سلوک بهو مویری چیزا در سر سکو ما نو حدیث مبارک کی راجی نبی علیہ السلام برمائی دا قبر پیرا تنگ کلیشی دا سی پیرا تنگ کلیشی وی دا پوخته پیو بلکی ننو دی حدیث مبارک کی راجی نبی علیہ السلام دلاسو دا دوار گودی دا سیو بلکی ورک لیلی دا سی ویل دا بوختی دا سی دا سی صحابه کرام دې کوم دا بوختی دا سی یو بل کې ورنه نه باسي دا سی او بیا چې دې د جهاد نه پور چې دې ورته بل کې شو دا یو کم سر اجدهاګانی روایت کړی دي دا ورته چې دې مقرر کړی شو دا ورته چې دې چې یو گزارونه ور کوي او دومره زهریلا او دومره خطرناک باران او اجدهاګانی دي کدا دا اجدهاد هغه نه یو چې ته پدی مقدس مکه کوکه قدرې وای کوکه وی در قیامت پر بدی مقدس مکہ دوم را زہری لدی چی در قیامت پر بدی مقدس مکہ چرتا چیدی شنکی را زرگون نشی نو چی دا انسان لگی چکور کنو بسوم را چیدی زہری دا بسوم را تیز والی نو دا دی چی کم نا پرمان خلق دی نو دا بوی سر دا غم و فکر دی او چی کم متقین و پریزگاران دا دی غم و فکر ورسته نشت سلام علیکم تاز دا مسائب را بلکل فا امن باندی او اخیری دا چی جنت تا بداخل پیشی و دوی دا پا اغسل چی کم تاسو اعمال کول دنیا کی دنیا کی کم تاسو نیک اعمال کول نو داغی پا سبب اس دا جنت تا داخل چی نیدر تیو سوال پیدا کی گی چی حدیث مبارک کی خورازی نبی علیہ السلام فرمائی چی مومن بند جنت تا نشی تے مگر دا اللہ پا رحم باندی صحابی کرام پر ہوئی اور یاد کردی فاطمہ رضی اللہ عنہ فرمائی نبی علیہ السلام تا دا اللہ رسولہ آیا تاسو هم چې په خپل اعمالو باندې نشی تلی د الله په رحم باندې بځئ نبی علیه السلام ورته وفرمیل او دا چې الله جل شنو ما په دې خپل رحمت کې راغونډ کړي نو زه به جنت ته لاړ شم نو دلته کښې خو الله فرمایي چې دا فرشته به ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون داخل شه جدي جنت ته
فسبب دا اغسی چکم تا دنیا کے اعمال کولو. نو التا حدیث کی رازی چی دا مومن بندہ دا اللہ پا رحم باندی بزی او دلتا اللہ فرمائی چی دا اعمال پا بدلہ باندی بزی. نو تدبیر دا دی بیا بیا کسوئی چی لکا دا اللہ پا رحم باندی جنو بیا نیکو اعمال تو سو ضرورت دے تو بس اللہ پا رحم باندی رحمو کی لار بشما اس دا پسو دا چی اللہ پا چا باندی رحم کئی. نو دا دوارو چی حدیثو دا قرآن دا تدبیر دا چی اللہ جل شنو با دا رحم پا اغا چا گئی چی کم نیکان خلق دے زکر دا متقین صفات ذکر شو اللہ فرمائی ادخل الجنت بما کنتم تعملون. نو چی کم متقین فریزگاران خلق دے دا گناہور نزان سے دیو نیک اعمال کئی نو اللہ جل شنو با رحم پا دوی باندے کئی دی کہ کمی زیادے دی شوی دا غیب اور تمافیو کی او اللہ با پا دوی باندے رحم ہوگی نو دا اللہ پا رحم بانے با جنت پا داخل شی خدا رحم پی اللہ دا دید نیکو اعمال پا وجہ باندے ہوگو چی نیک اعمال نوی نو پا بدانو بانے کافرانو بانے فا اللہ رحم پی اللہ نکی لگا مانے بسم اللہ الرحمن الرحیم آنم دا رو عام مہربان و خاص مہربان نو خاص مہربان پا دنیا کی دے و عام مہربان پا دنیا کی دے و خاص مہربان پا آخرت کی پا مسلمانان و متقین و پریزگاران و بانے بھائی کافران و مشرکان و بانے با مہربان آلدنی.